چې تاسو وګورئ موږ سره دا ویکټر وا 0 to 4 یعنی A to point B. اوس د دې یونټ ویکټر نو هغې موږ سره میګنیچیوډ ایگزیکټلی 1 برابر دی. په 1 باندې د دې دا ایرو موږ ته ولاړ دی او ډایرکشن یې هم سیم هغه دی کوم چې موږ سره د اوریجنل ویکټر و. پیپر ده په دې باندې زه ځان ته یو ویکټر جوړوم د اوریجن نه ما سره دا سټارټ شوه او تر دې پورې د دې موږ سره کوردینیټ چې کوم د بی پوینټ دی نو هغه دی 4 او 3. وای اکسس باندې دا موږ سره 3 دی او په ایکس اکسس باندې 4 دی. سټارټ د دې موږ سره د اوریجن نه دی. که چېرې زه دې لپاره یونټ ویکټر واخلم هم د دې ویکټر دپاره نو د دې ویکټر چونکې یو نوم دی نو د دې یونټ ویکټر به هم موږ سره یو میګنیچیوډ هغه به د 1 برابر وي ډایرکشن به سیم هغه وي کوم چې موږ سره د دې و. لکه که چېرې تاسو دې ویکټر ته وګورئ زه یې لږ غوندګي زوم کوم نو دا وی ویکټر موږ سره سیم هغه ډایرکشن کې دا کوم چې موږ سره دا اوریجنل ویکټر وه خو د دې میګنیچیوډ بس موږ سره صرف 1 دی نو دا په دې وجه یونټ ویکټر ورته ویل کېږي. یونټ معنی تاسو عام اصطلاح کې 1 اخلئ. که چېرې په دې اگزامپل باندې څوک کلیر نه وي نو په دې ایکس اکسس باندې پیرلل یا په وای اکسس باندې پیرلل تاسو ځان ته یو ویکټر اخیستی شي د هغې میګنیچیوډ د یونټ ویکټر میګنیچیوډ چې تاسو وګورئ نو هغه به موږ سره د 1 راځي. زر غونته کې له ځان ته یو ویکټر ډرا کوو